مور را ته پښتو جبه خودلې د زکه لکه مور را باندې ګرانه ده زما پښتو زما سرمنده د نورې جبې د لباس په شانتي دي انګریزي د کوپارسي ک نورې جبې چې موږ خوګلره ورسي پښتو شي خوبم چې مونږ نو مونږ په خپل جبه کینو دغه چې څومره سیزونه دي هغه ټول لا شعوري تور په پښتو کې دي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو زم بلال سردار خان تاسو ګورئ ملکن ټی وی دا وخت راغلی ما د ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج درګی د کمپیوټر ساينس څنګه ته څنګه جتا واست پته د نن یو وشتما پروري دا او په یو وشتما پروري په ټوله دنیا کې د مورنو جبو نړیواله ورځمانځلې کیږي او زمونږ مورنۍ جبه پښتو ده د پښتو په مناسبت سره د کمپیوټر ساينس د څنګې زده کوونکي را سره ولاړ دي دوی به خبرې کوي د مورنو جبو په د نړیوالې ورځ په حوالې سره شهیر کمال سره ولاړ دی تاسو ویل غواړم شروعات په روغانی بابا د یو شعر نو کومه چې جبه څه ده خو د خیال یو ذریعه ده نو بیا ولې د سبب د بېلېدو شي انګریزي ده که پارسي که نوره ژبې چې مې غوږولې را ورسي پښتو شي نن چې کوم دی یو ویشتمه فروري ده د مورنو ژبو چې کوم دی نړیواله ورځ ده دا په ټوله نړۍ کې لمانځل کیږي او بحیثیت پښتون بحیثیت پښتانه مونږ پښتانه یو زموږ مورنۍ ژبه پښتانه نه پښتو ده نو باید چې مونږ دا اون مانځو نن مې نه پس دا چې کوم دی دا لمانځل کیږي مونږ به بحیثیت پښتون بحیثیت پښتانه چې زموږ د ژبې لپاره څه وکړو چې زموږ ته چې کوم دی بیسیکلی دغه شي تعلیم چې کوم دی زموږ په ژبه کې مونږ ته راکړل شي نور چې مونږ لیک په خپله ژبه کې کول الوست په خپل ژبه کې وکونګه لکه د نورو ژبو په نسبت خپل ژبه ل ډیر وخت ورکو خپل ژبه ل دغه کو پرمختګ کو چې مونږ پرمختګ کو زمو سر به ژبه پرمختګ کو چې ژبه پرمختګ کو دغه سره به مونږ پرمختګ کو زمانو محمد علي دی او مونږ د کمپیوټر ساينس ډپارټمنټ 7 سمستر سټوډنټ یو چونګه نن زمونږ دا ټول ژبو یو علمي ورځ نو مونږ خو پښتانه یو چونګه او پخر کو او پخر خو مونږ نه پیله په کار خپل پښتو باندې دی او بیا دویم زمونږ ملک او زمونږ ریاست نم په کار دادي چې کم اس کم زمونږ بې کې چې کوم صوبه ده چې په دې کې دا اسمبلی کې چې کوم اجلاسونه کیږي موږ له پکار په پښتو کې دي ځکه چې موږ پښتانه یو موږ په دې باندې فخر کوو د کمپیوټر ساينس د سانګې یو بل زده کوونکی را سره ولاړ دی تاریخشا رو د پښتو ژبې اهمیت بیان کوي نن د مورنو ژبو نړیواله ورځ ده چونکې زمونږ مورنۍ ژبه پښتو ده جی بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې شهیر کمال رو خبر وکړه محمد علي رو خبر وکړه د پښتو د ټولو مورنو ژبو نن نړیواله ورځ ده زمونږ ژبه چونکې پښتو ده نو اول خو موږ دا مطالبه کوو چې پښتو د نصاب ژبه شي د نصاب ژبه دې په دې وجه شي موږ سره څو دلایل لیدې په باره کې هر هغه ژبه چې هغه مورنۍ وي په هغې کې دې ته موږ د لاشعور ژبه ویلو شو یو شعور وي یو لاشعور وي لاشعور هغه چې یو خبره موږ ته په پښتو کې موږ وګورو نو خوب به موږ چېرته په بله ژبه کې نه لیدلې چې موږ چېرته په چاینیز یا په جاپانیز ژبه کې موږ خوب لیدلې خوب هم چې موږ وینو نو موږ به پرې خپله ژبه کینو دغه چې څومره سیزونه دي هغه ټول لاشعوري طور په پښتو کې دي زمونږ نو موږ به په نصاب کې هم چې صحیح په پښتو کې راځي نو موږ په هغې باندې ښه پوهېږو د ټولو ژبو چې کوم دی علمي ورځ ده او دغه شان زمونږ پښتو هم په دې کې راځي نو ژبې هو ټولې د میاندو په مثال وي خو خپله مور چې کوم دی د هغې سره مینه ډېره زیاته د نورو په نسبت نو موږ له پکار دی چې د خپلې مور سره د خپلې ژبې سره مینه وکړو قامونو چې د خپلې ژبې قدر نه دی کړی هغوی د دنیا د نقشې نه ورک شوي دي چا چې د خپل کلتور قدر نه دی کړی هغوی په دنیا باندې نه دي پاتې شوي نو که چېرته موږ خپله ژبه خپل کلتور د ځان سره یو ځای نه بوزو مخ په وړاندې هغه نه بوزو نو موږ به هم دومره ټایم به هم نه وي په دنیا باندې نو د خپلې ژبې سره مینه وکړئ د هغې قدر وکړئ او پښتو باندې پهر وکړئ دا زده کړئ دا ووایئ وسل پرویز شاهین صاحب به زه دلته کې کوټ کوم هغه وایي چې ټولې ژبې چې کوم دي دا د خدای پاک آیاتونه دي جبې چې کوم دي دا د خدای پاک آیاتونه دي نو په کار داري چې موږ ټولو ژبو ته احترام ولرو او ژبه چې کوم دی نو دا یو د اظهار یو وسیله ده موږ د ژبو په دغه باندې کرکه ونه کړو او موږ د خپلو ژبو دغه وکړو د پښتو ژبې چې کوم دي موږ اهمیت باندې خبرې وکړو کم سې کم موږ د هر سړي سره نن موبایل دی چې کیبورډ خو د پښتو انسټال کړو کنه په هغې باندې د پښتو خبرو وکړو په هغې باندې کمنټ په پښتو کې وکړو په هغې باندې او په کار د پښتو ډپارټمنټ له چې په څومره یونیورسټو پوهنتونونو کې پښتو ډپارټمنټ وي پښتو څانګې وي هغوی له په کار چې په دې ورځ د پښتو په اهمیت سره پروګرامونه جوړ کی او خلک د دې د اهمیت نه خبر کی وای اغیار چې د دوزخ جبه ده وای اغیار چې د دوزخ جبه ده زب جنت ته د پښتو سره زب
زما پښتو زما سرمنده د نورې جبې د لباس په شان دي دا څنګه چې د کمپیوټر ساينس د سانګې تاسو دا ته زده کوون کړو لید د مورنو جبو عالمی ورځ دلته په ګورنمنت پوسټ ګریجویټ کالج درګي کې دلته کې هم منځله خپل رور بلال سردار لور کې اجازه د الله پامان.